پاکستانی رسنۍ ویلي د ګیله وزیر په مرګ چوپ دي. درې رنګه بیرغ د ګیله وزیر ستر ارمان څه و؟ اشرف غني تازه د ګیله وزیر په اړه څه ویلي او کومې څرګندونې کړې؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په داسې حال کې چې کابو درسته کوزه پښتونخوا د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي مدني فعال او شاعر ګیله وزیر پر وژل کېدو غمجن دی. پاکستانی رسنیو حتی د نوموړي نوم هم نه دی یاد کړی. ګیله وزیر په دې شهرت ترلاسه کړی و چې د بشري او مدني حقونو لپاره فعالیت کوو او له پښتنو سره د مینې او ملت پالنې شاعري کوله. ګیله وزیر د جولای په اومه په اسلام آباد کې د څو کسانو له لورې په مرګ ووهل شو. درې ورځې په پیمز روغتون کې بستر و او بالاخره تیره شپه په حق ورسېده. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین تیره شپه شاوخوا یوه بجه د پاکستان د طبي علومو انستیتیوت له روغتونه بهر د پی ټی ایم غړو او پلویانو ته په وینا کې د وزیر مړینه تایید کړه. پښتین ویل چې وزیر د جولای پر اومه په اسلام آباد کې د یو تن له لورې چې آزاد خان دا وړ نومیږي او له هغه سره لس یا دولس نورو کسانو په لرګیو پر سر وهلی و. دا وړ په شمالي وزیرستان کې یو ځایي سیاستوال او په اسلام آباد کې د جایداد کاروبار لري. پښتین د جولای پر یولسمه تر نیمې شپې وروسته د غورځنګ غړو او پلویانو ته په وینا کې وویل چې د ګیله وزیر د درملنې پوره هڅه یې وکړه او آن د جولای په لسمه له امریکا څخه ورغلیو ډاکټرانو هم د هغه معاینه وکړه خو هغه بش نه شو. زموږ د وطن زموږ د ملت پر یو لوی اتل باندې ګزار دومره سخت شوی و چې د هغه علاج ناممکن حد ته رسېدلی و. د دا هم ویل چې ګیله وزیر یې په غورځنګ کې تر ټولو نږدې ملګری و. د ګیله وزیر جنازه نن پنجشنبه سهار له اسلام آباد څخه وزیرستان ته روانه کړل شوې. پی ټی ایم اعلان کړی چې ګیله وزیر به سبا جمعه په مازدیګر څلور بجې د شمالي وزیرستان د رزمک په اسدخیلو سیمه کې خاورو ته وسپارل شي. د ګیله وزیر اصلي نوم حضرت نعیم و. هغه د شمالي وزیرستان د رزمک اوسیدونکی و. هغه په خپلو شعرونو کې د لادرک خلکو پر مسله هم غږېدلی او د پاکستان پر امنیتي مسایلو یې هم نیوکې کولې. وزیر په 2023 زیږدیز کال کې پر پوځ د نیوکو او د خلکو د پارونې تورونو نیول شوی و. هغه د 2024 میلادي کال په فبرورۍ کې تر شاوخوا اتمې میاشتې زندان وروسته خوشی شو. په داسې حال کې چې په خواله رسنیو کې بېشمېره خلک د ګیله وزیر پر شهادت خواشینی ښیي. د ده ویډیوګانې او عکسونه خپروي خو پاکستاني رسنیو چې د ISI تر اغېز لاندې دي حتی د ګیله وزیر د مړینې خبر هم نه دی خپور کړی. د پخواني ولسمشر اشرف غني خواشینی په ژور درد او افسوس د مبارز شاعر ګیله وزیر پر شهادت د هغه ځوانمرګ کورنۍ دوستانو ملګرو او ملت ته تسلیت وایم. ګیله د یو ریښتینی وطنپال په توګه تر پایه پر خپل دریځ کلک ودرید او ژوند یې همدغې داعیې ته وباکه. د ګیله شهید وطنپالنه به راتلونکو نسلونو ته د ده په شعرو کې رسیږي او تلپاتې به ځلیږي. انا لله و انا الیه راجعون.